په ډیرو اوقاتو کې یو انسان کوشش دا کوي چې زه د الله تبارک وتعالی په نیکو صالحو بندګانو کې راسم. د دې دپاره چې یو انسان د الله نیکو صالح بنده سي، ضروري دا ده چې دا خبره ما په نورو بیانو کې هم کړې ده چې انسان فرایض پر ځای کړي. کله چې انسان فرضي اعمال ټوله پر ځای کړي، در هغه وروسته بیا کوشش په نفلي اعمالو کې وکړي، نو الله تبارک وتعالی بیا دغه انسان د هغه کاتې څخه د عامو مؤمنانو، الله یې د مخلصو بندگانو چې هغه ته صالحین وایي، قانتین وایي، مخبتین وایي، د دغو سلسلو ته الله جل جلاله بیا سره یې راشوه کړي. نو د انسان د صلاح دپاره چې انسان د الله په بندگانو کې، په صالحو بندگانو کې حساب سي، یا د الله جل جلاله بندگان دي الله په لوړو عظیمو مراتبو منازلو باندې الله نازولی دي، الله په هغو کې حساب سي. د دې دپاره ضروري دا د طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم. که طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وه، انسان په خپل طبیعت باندې ګرځېدی، نو دغه مقام و مرتبه الله رب العزت نور نصیب کړي. یو ډیره مهمه خبره دا ده، د نن په روایت کې دا راځي د شیطان سره هم داسې باطیني سپڼسیانو ورسره لکه د ساحرانو جادوګرانو سره چې ورسره ساحر او جادوګر چې کله خپل سحر کوي، د سحر په وخت کې دی پر یو سپڼسي باندې دی سحر کوي، چې کله هغه د سحر کلمات ور باندې وایي، بیا پر هغه ځای باندې غوټه ور واچي. دا د دوی مجربات دي، یا د دوی عمل دی، یا د دوی ترتیب دی، چې کله هغه د سحر د جادو کلمات یې ووایي، بیا پر هغه ځای باندې غوټه واچي، پر دې چف کړي. او په قرآن عظیم شان کې الله تبارک وتعالی د دغو ساحرانو، د دغو جادوګرانو په باره کې الله عز وجل موږ ته هم دا ځای ښوولی دي: ومن شر قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. الله عز وجل د شر څخه د هغو ساحرو ښځو چې کله دوی پر خپلو د سپڼسیانو پر غوټو باندې پوکوي د سحر او د جادو، د دې څخه د پناه ترتیب الله جل جلاله موږ ته ښوولی دی، یعنې هغه ذکر د پناه یې موږ ته ښوولی دی. لکه اوس موږ د شیطان څخه پناه غواړو په چی باندې؟ په اعوذ بالله باندې، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. موږ چې بد خوب ووینو او د دې بد خوب له شره ځان خلاصوو، رسول الله صلی الله علیه وسلم اعوذ بالله را ښوولې ده، او 3 وارې پر چپه اوږه توکل یې را ښوولي. یا سړی خوب وویني وبېرېږي، نو شرعي عمل د دې دپاره څه دی؟ اعوذ بالله به ووایې او پر چپه اوږه به 3 وارې توکې، هغه بغل به بدل کړي، پر بل بغل به واوړي. او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا ځای ښوولی دی چې کله سړی دی کلمات واوري، دی خبرې واوري، چې یا خو د اسلام له نګاه څخه ښې خبرې نه وي، یا هسې داسې ګپ او مجلس چې د خبرو په اورېدلو سړي ته خشم غوسه ورځي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته طریقه ښوولې دي چې څه وایاست؟ اعوذ بالله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. دا رقم د شیطان هغه باطنی سپڼسیان چې د انسان د خوب په حالت کې انسان ته راځي، او بیا 3 وارې 3 غوټې دې سپڼسي ته ورکوي، او بیا دا په هره غوټه باندې دی دا کلمات وایي چې ستا ښه قرار و ارام پرېوځه، شپه دې لا ډېره پاته ده، ډېره اوږده ده. حدیث شریف له تورو سره به زه دا ترجمه کوم، نه تورې به مو ویل سي، ستاسې به په هغه مقصد باندې هم سر خلاص. ابي هريره رضی الله عنه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: یعقد الشیطان علی قافیة رأس احدکم. په حقیقت کې حقیقتا داسې یو صورت، یا په باطن کې باطنی یو صورت، شیطان راځي د یو انسان وسر ته دریږي. قافیة الرأس د ستوني پای، او یا قافیة الرأس بس دا د سر پر حدود باندې دریږي. بیا څه وایي؟ د شیطان
انسان د دې سمنه کوي چې دی د نور له دې راولاړ شي د غفلت په خوب باندې بیدوي. ډېر خلک ما داسې لیدلي چې مولوي صاحب یا مفتي صاحب د سهار لمونځ نسم کولی. دا ولې؟ د دې وجه دا چې د شیطان دغه عمل پر ده باندې سوی، د شیطان سحر و جادو باندې سوی، دی خوارکی نشي راپورته کېدی د سهار لمانځه. کوم د سهار لمونځ خو بیخي ګران نه دی. خلک د تهجد لمونځ یوه شپه نه قضا کوي، موږ ورته د سهار لمونځ نسو کولی. د دې څه وجه؟ هغه شیطاني عمل پر ده باندې ترسره سوی. حقیقتا دی یا باطني یو ترتیب دی، د شیطان د اثر پر ده باندې سته. په هر وار باندې الله جل جلاله رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا ځای ښوولی دی چې هر وار چې دی دا غوټه د اسپنسي ته ورکوي نو ده ته دا ځای وایي فاذا هو نائم 3 عقد 3 غوټې ورچي يضرب على كل عقد په هر غوټه باندې چې دی د اسپنسي ته ورکوي دی پر دې باندې دا وایي څه ورته وایي؟ دا رقم ور باندې وایي چې علیک لیل طویل، تا ته یو ښه اوږده خوندوره شپه غواړم، ښه د غفلته ډکه شپه غواړم چې ټوله شپه ته د الله رب العزت په ذاکرین کې نصیره، ټوله شپه دې په زړه کې دا راونه ګرځي چې زه به د سهار لمونځ کوم، ټوله شپه دې په زړه کې دا راونه ګرځي چې زه به د تهجد لمونځ کوم. د تهجد لمونځ خو ډېر د خاصو خلکو کار دی، خو البته د سهار د لمانځه د لا دلته ور خلاصه کړي چې ته پرېوځه، ته به بیا سهار پر 9 بجې او پر 10 بجې باندې راپورته کېږي، ته به بیا پر 11 پر 12 بجې باندې راپورته کېږي. د روژې بزرګان هم دا رقم وي، د اول شپو کې لږ بزرګي زیات وي، د لمونځونو په جومات باندې څو شپې بعد یې به دغه بزرګي هم ختمه شي. څه یې کوې لمونځ په جومات باندې کوې، دلې یې کوه، کور یې کوه. سهار لمونځ څه کوې چې په جمع باندې کوې، تراویح څه کوې چې کوې، دا نو اوس ته هیله کوه دونه اوږدې اوږدې تراویح دي، یوه ګنټه پر تراویح باندې ولاړې. بس الله جل جلاله یې د خیر نصیب الله کم کړی، اول ته د شیطان عمل ورسره نو په هر وار باندې ورته علیک لیل طویل، پر تا باندې د لویه اوږده شپه بېغمه پرېږده، بس وخت ډېر دی، بیا به راپورته سي او د ډېرو صوفیانو سره د نیکو صالحو انسانانو سره د تهجد لمونځ په دغه اسره کې تېر کړي چې ته یو 10 منټه او 20 منټه او 15 منټه او نیمه ګنټه لا پرېوځه، بس بیا به راپورته اودس په تازه کړي او چې بله ور سترګې راپورته کړي تهجد لمونځ وخت تېر سوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د شیطان عمل. فإن استيقظ فذكر الله تعالى انحلت عقدة، کچیر یو سړی اسې د شپې راپورته چې راپورته سو، دا سنت طریقه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم، سړی دی یو ذکر کوي سبحان الله یا الحمدلله یا الله اکبر یا استغفر الله، دا یو کلمه دی وایي. د دې یوې کلمې په ویلو باندې چې د الله یاد کوي، د تسبیح په کلماتو یاد کوي، د تحمید په کلماتو، د تکبیر په کلماتو، د تحلیل په کلماتو، دا هر کلمه چې د وویل د درود کلمات یې وویلې، الله رب العزت د شیطان دا یوه غوټه الله رب العزت په دې باندې ورختمه کړي. دا یو اثر دا د شیطان جادو چې پر ده باندې و دروند دی، د الله جنیسته کړي. دویمه په چی باندې د انسان په عزم باندې د صحیح د اودس. رسول الله صلی الله علیه وسلم فإن توضأ انحلت عقدة، کچیری بیا د عزم د اوداسو کې راپورت اودس هم تازه الله رب العزت د دویمه غوټه د شیطان جنیسته کړي. دویم جادو سحر د شیطان الله رب العزت په داودا سبا نيزنيستك. فإن صلى انحلت عقدة كلها فأصبح نشيطا طيب النفس. او کچیری دریم ور دایره ولرسل منځب سی وک الله رب العزت مکمل هغه شیطانی حربه السحر اجادو د شیطان شیطانی تعویذ پر د باندې سوی د شیطان له طرفه هغه مکمل الله رب العزت ختم کی. لیکن فائدہ یې چی شوله؟ فائدہ یې دا سول فاصبح نشیطا دی به ډیر خلاص غړېدلی طبیعت طیب النفس نشیطا طیب النفس خلاص طبیعت غړېدلی طبیعت خوشاله وي. وإلا أصبح خبيث النفس كسلان کچیری دی دغه شیطانی سحر سزان ونه باسي. الله رب العزت نیکانو صالحین خلق دا د تهجد په لمانځه کې لا دا مشکل ختم کی. عام مؤمنان مسلمانان چې هغه بیا د سهار لمانځه ته دا ځان برابر کی، د شپې یو وار یا دوه وارې پر بغل په اوښتلو باندې راویښېدلو باندې استغفار یا درود شریف یا کلمات ویلي
بیا چې کله سهار سي بس د اوداسه دپاره راولاړ سي لمونځ وکړي او مخلص بندګان د الله صالح بندګان هغه د تهجد په وخت کې دا مشکل حل کړي نو د تهجد ګزار او د سهار د لمانځه کوونکي هم بیا فرق دي د مخ په چهره کې فرق په چهره کې الله رب العزت نورانیت پیدا کړی وي یو د انسان ذاتی حسن دی انسان حسن دی شایسته دی یو نورانیت دی دا دو فرق سره لري یو کله کله یو انسان دغه ذاتی شایسته وي خو ذاتی شایست چې دی هغه کشش نه لري یو د انسان نورانیت دی الله رب العزت د انسان په مخ کې نورانیت پیدا کړي نورانیت په نیکو اعمالو راځي نورانیت په نیکو اعمالو باندې راځي دا رقم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو په ویلو باندې او په رسولو باندې نورانیت راځي ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کس ته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم روایت واوري ښه یې زده کړي او بیا یې بل ته ورسوي دې ته د الله رسول صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده چې الله دې تر و تازه کړي نو د هغه سړي په مخ کې نورانیت او یو د تهجد ګزار انسان په مخ کې که ظاهرا سړی ښایسته نه وي د رنګه توري د انسان کاپه ښه نه وي جوړه د انسان صورت ښه نه وي جوړ مطلب هغه حسین انسان نه وي خو لیکن د تهجد ګزار د الله رب العزت په دغه حالت کې الله نور په مخ کې ایږي بس مخ یې کشش لري او که چیرې یو انسان دا عمل نه کړي در سره نیت ټول شپه د الله رب العزت نوم نه کړي یاد او بیا یې سهار اودس هم نه وکړي لمونځ هم نه وکړي نو راپورته خو بسي خبیث النفس وي مردار نفس والا دی به په دې کې به برکت نه وي په دې کې به فیض نه وي په دې کې به خوند نه وي په دې کې به ذوق نه وي بې نوره مخ وي او بیا به ټوله ورځ د الله رب العزت عبادت ورباندې ګران به هیڅ عبادت ته به دی هغه رقم چې نور کله د په بدن کې څونه قوت او طاقت او برکت و هغه رقم برکت به الله جل جلاله د له نفس سپورته کړی نو الله رب العزت موږ او تاسو ته توفیق را نصیب کړي چې موږ هر شپه بار بار د الله رب العزت پاکي کلمات ووایو او کوشش دا وکړو چې تهجد سړی وکړي په تهجد کې بیا کوشش دا کوي خلک وزن ما خبروي بعضې خلک کله ناکله په بعضې علاقو مساجد او کورو کې دا رقمي چې دی تهجد ته راپورڅوي سړی چې اسمان رانړېدلی دربه یې جوړ کړی وروره یو ناري یو چیغې یو کشو ګیر یې جوړ کړی بس تهجد کوي خپل تهجد کوه خلکو ځان مه وین نو د تهجد په باره کې د زموږ د علماو خلدامیانو سره ډیر تعلق او علما ټول په مساجدو کې خامخا بعضې کله کله داسې کسان یي چې خلک د خپل تهجد باندې خامخا د یو پتا ځان ویني چې زه هم د دې کور تهجد ته راغلی یا ذاکر مولوي صاحب زموږ ملګری و هغه موږ په خیرآباد کې په مسجد کې یو سپین ږیری حاجي صاحب دی به نو راکلي طالبان بیا دا رقمې د شپې کتاب ګوري خامخا لږ نو وخته بیده سي وایي موږ به بیده و دی به رالی بیا بیا دروازه ټکوله خو بیا به اوس نو شراب دی خامخا به دی یو طالب د بالښت په پښه باندې وهي او چې هغه ورته ویلي نه وایي چې پلانکی څوک یې ده به ورته پلانکی کاکا یې مالې 2 رکعت تهجد به وکړه درغو وایي د قرار نه کېدی چې پر یو چا باندې بیا دا ځای معلوموي چې زه خو راغلی یم نو چې بیا به طالبانو سره مخته و چې دا دی به ما ضرر څوک یې وایي پلانکی یم بس بالا بیا ما ځان ځینې خلاص پلانکی کاکا یم 2 رکعت تهجد کوه نو سړی باید دا رقم نه وکړي بس په کور کې هم دا رقم وي سړی په خپل کور کې اهل اولاد او قریبان هغه باید سړی د خوبه ونه بس ښه په پټه په قرار راولاړ او دست تازه خپل تهجد وکړه الله رب العزت یې زموږ او ستاسې عمل جوړ کړي په حدیث شریف کې دا توري راغلي دي یو خو مې درته ویل فیصبح نشیطا طیب النفس قد اصاب خیرا الله رب العزت د خیر خاوند د خیر برخه الله ور نصیب کړي وان لم يفعل اصبح کسلا خبیث النفس لم يصب خیرا او کچیر د سهار دا رقم نه کوي لکه دا کومه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وښول بیا نو پر دې کې کسالت وي خباثت وي او د خیر څخه محروم وي حدیث شریف روایت مالک بخاری مسلم ابو داود نسائی ابن ماجه د ټولو کتابو کړی دي